دا فاینانشل سټیټمنټ دریم ریپورټ چې کوم وي هغه زموږ سره وي جناب سټیټمنټ آف کیش فلو یا کیش فلو سټیټمنټ. کیش فلو سټیټمنټ موږ د انکم سټیټمنټ او بیلانس شیټ د دوانو په مدد سره جوړو. سو انکم سټیټمنټ باندې نظر اچو، څه نظر موږ په بیلانس شیټ باندې اچو، او په انکم سټیټمنټ اف یو نشته یو نشته نه دی راغلی یو وزر کوي میرویس دی بل دا دی خپله ها عثمان بھائی. So statement of cash flow use the information from the income statement and balance sheet. Okay. Cash flow موږ استعمالو څه لپاره؟ income statement او balance sheet نه جوړیږي، خو د cash flow یا statement of cash flow کار څه وي؟ د دې کار دا وي چې په دغه یو کال دغه شپږ میاشتو دغه درې میاشتو کې چې دا کوم بزنس موږ وکړو په دې کې څومره روپۍ موږ لګولي، څومره روپۍ موږ ته راغلي، یعنی دا د کیش حرکت تا ته ښیي چې څومره کیش راغلی دی، څومره کیش تللی دی، او اوس څومره پاتې دی. آیا په دې پاتې کیش باندې موږ د خپل کاروبار مخې ته وړی شو که نه شو وړی؟ کار په جریان کې باندې یس صحیح دی. نو د دې لپاره موږ کیش سټیټمنټ جوړو. نو د کیش سټیټمنټ کار دا دی هاو مچ کیش د فرم هیز جنریټډ. زموږ د کمپنۍ زموږ د بزنس څومره کیش لاسته راوړی دی دغه شپږو میاشتو کې، دغه کال کې، هغه پیریډ چې کله موږ جوړ کړو بیلانس شیټ او انکم چې کله جوړ شي د هغې نه وروسته په شپږ میاشتې یو کالي، نو د دغه یو کال کې دننه څومره کیش موږ لاسته راوړی دی. هاو دیټ کیش هیز بین الوکیټډ ډیورینګ د ریسیټ اف پیریډ. دا کیش د کومو ذریعو نه لاسته راغلی دی، څه نه لارې لاسته. بیا د کیش از امپورټنټ. کیش زموږ لپاره امپورټنټ وي، مهم وي، ځکه چې د کیش په مدد سره موږ بیلونه پے کوو، خلکو ته قرضې ورکوو د کیش د لارې. دغه شان خپل کاروباري اپریشن، خپل کاروباري اکټیویټیز، خپل کاروباري چارې هغه مخې ته وړو د کیش په مدد سره وړو. نو کیش موږ ته مهم وي. او یا موږ داسې ویلی شو چې د دې کیش فلو دغه سټیټمنټ اف کیش ډیفینیشن موږ داسې هم کولی شو چې د کیش فلو سټیټمنټ از د سمرایز پریزنټیشن اف کیش فلو اینڈ کیش آؤٹ. دی مطلب دا دی چې دا کیش فلو دا کیش فلو سټیټمنټ چې کومه دی دا یو خلاصه شوی پریزنټیشن دی د کیش ان او کیش آؤٹ. څومره کیش راغلی او څومره کیش تللی، د جریان ته ویل کېږي، دا فلو نه ده، د جریان. کیش ان او کیش آؤٹ یا کیش فلو ان کیش فلو آؤٹ. څومره کیش راغلی موږ ته، څومره کیش زموږ نه تللی. د دغه یو ریپورټ چې موږ جوړو هغې ته موږ سټیټمنټ اف کیش فلو وایو. استاد دا بیا بیلانس شیټ کې به جوړېږي؟ بیلانس شیټ او انکم سټیټمنټ دواړه نه دا کمباین جوړېږي. د اخر ریزلټ چې راباسي ریزلټ اوس جوړو مخکې موږ ته پته ولګي چې وروره اوس موږ سره د دې کال په ختمېدو، دا کال ختم شو، موږ سره اوس کیش څومره پاتې دی. دومره کیش موږ د کسټمر نه اخیستی، دومره کیش چې کومه دی موږ مشینري ځمکه اخیستې او په هغې کې مو ورکړلې، دومره رامانې د بینک قرض و دام دې کې ورکړلې. اوس موږ سره دا کال پوره شو، اوس موږ سره پاتې کېږي څومره کیش، او دا کم چې پاتې کېږي په دې باندې دا بزنس موږ مخې ته وړی شو. نو دې کې بیا موږ سره کیش فلو. بیا دلته وایي چې دا کیش فلو سټیټمنټ دا یو پریزنټیشن دی یا هغه حرکت دی ستا د کیش چې ستا کیش سیوا کېږي کمیږي، یا ستا بینک بیلنس چې کومه دی ستا د بینک اکاؤنټ دی په کې کله ته کیش ډپازټ کوې کله ویډرول کوې، یا د کیش د دغه بینک بیلنس په اړه باندې انفارمیشن ورکوي، یا ستا په دې کمپنۍ کې دننه چې کوم کیش ستا بزنس ته راځي، ستا د بزنس ته کوم کیش وځي، د دې په اړه باندې چې کوم ریپورټ پیشکش هغې ته موږ کیش فلو سټیټمنټ کوو. بیا دا کیش فلو سټیټمنټ چې کومه دی دا د روپو د حرکت چې کوم دی دا په درې قسمه دی. دا کوم کیش ان آؤٹ چې کوم کېږي دا په درې قسمه دی. آپریټنګ اکټیویټیز ته دا کوم کیش دی، انویسټنګ اکټیویټیز ته دا کوم کیش دی، او فاینانسینګ اکټیویټیز ته دا کوم کیش دی. آپریټنګ اکټیویټیز هغه ابتدایي خرچې چې زموږ په کاروبار کې کوم کېږي، ابتدایي مطلب ګیس اغستې، د ګیس بجلی بیل ورکړلی،
رنگ من کله اشتهار کله په دې باندې چې کومې پیسې لګي خدمات لپاره خدماتو لپاره دغه ته موږ اپریټینګ اکټیویټیز وایو. دویم زموږ سره راځي انویسټینګ اکټیویټیز. انویسټینګ اکټیویټیز کې زموږ سره راځي په انویسټینګ اکټیویټیز کې چې کوم پرچیزینګ موږ کوو کوم سیلز کوو دغه نه چې کوم کیش راځي یا کوم کیش زی دغه زموږ په انویسټینګ اکټیویټیز کې راځي. مطلب موږ ماشینری واغسته موږ فرنیچر واغسته د دې باندې چې دا کم کیش ولګي دا موږ په انویسټینګ اکټیویټیز کې ریکارډ کوو. انویسټ مطلب انویسټ شوی پانګه چول پیسې راغلي یس دغه ته ویل کېږي نه. نو انویسټینګ اکټیویټیز د مراد دا شو چې کم مطلب کم سیلز مونږ کوو د کسٹمر د خانه چې کومې پیسې مونږ ته راځي هغه مونږ په انویسټینګ اکټیویټیز کې ریکارډ کوو یا مونږ یو مال اخلو سودا اخلو په هغې باندې زمونږ کم پیمنټ چې مونږ کوو کم کیش چې مونږ ورکوو کومه خرچه هغه مونږ په انویسټینګ اکټیویټیز کې اچوو. بل زمونږ سره راځي فاینانسینګ اکټیویټیز. فاینانسینګ اکټیویټیز دې ته ویل کېږي کم کیپټل چې مونږ لګوو یا کم سود چې مونږ ورکوو دغه زمونږ په فاینانسینګ اکټیویټیز کې ریکارډ کېږي. اوس ګوره دی او یو شیز دلته بلم دی ښه ډیویډنډز. دا ډیویډنډز نه دی دا مونږ په فاینانس اکټیویټي ډیویډنډز دې ته وایي چې بزنس تاو کو کال پوره شو ګټه وکړه دا ګټه په دې مالکانو باندې تقسیمې شي ته ډیویډنډز ویل کېږي هغه به مونږ په فاینانس اکټیویټیز کې ریکارډ کوو.